نن راته یو جنای ٹیلیفونوں کو پر دکان کے ناس مولانا بجلیگر صاحب ہیں مال جی بول رہا ہوں ویچے آپ ہیں مالا ویچے وہ آپ عورتوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں میں ایسی لڑکی نہیں ہوں کہ میرے پیچھے بھی آپ بات کریں گے مالا آپ کون لڑکی ہے میں بدماش ہوں اور میں جنات میں سے تعلق رکھتی ہوں مال میں دیو میں سے تعلق رکھتا ہوں تم ذرا سامنے آ جاؤ نا تم ذرا سامنے آ جاؤ تم جنات پری ہو اور میں دیو پتہ لگ جائے گا پھر دادا خزوار خزولم چپکور کے ٹیلی فنون لگولی دا تماشے پکے شورو دی خزولا چې پکور کې ټلیفون جینا کوله لګولي دا پکور کې ډېرو خلکو ټي وي خېده وي زه په تلاوت اورم او زه په خخسي زونه ګورم او دا دړدړای دي په کې سګوري ته چې باروزي دا دړدړای دي سګوري وی سی آر راځي په وی سی آر خشه تا خدای هلاک کچه هلاک په وی سی آر کې او خسي زونه په ټي وي کې او خسي زونه نو د ډم قوم مبلغینم دمان شو ٹھیک شو پخواب تقریر نیکانو بزرگانو پاکو خلقو تب خلقو وگی خو اس د جمعے پشپا بخلقو تبارک اللذی تا وگی خو سورت یاسین تب وگی خو پا جماعتنو کے با تقریر کے دا غیتا بناستو اس د وی سی آر پروگرامی د جمعے پشپا آغیتا ناستی نو د ډم قوم مبلغینم ډمان سهار چې تاسو را پاسئ یهرا بیګا دی ولیده ملنګي پکې لاس څکو اوس خدای خبر چې ملنګي څوک دی ملنګي دی او چې کلنګي دی او ملنګي دی ښا پدې کې بل څه پکې پهلوانی ده کته شه ده پکې بل څه شه ده پکې چې اخبار کہنده کته داسې ته خو ګوره کنه اخبار کہندے ملوک دے کسشے دے ٹولا ورز دا قوم لگیائی دا ٹی وی دا ڈمانو صفتو نہ کئی کنا پیمانے ہوئے وانو دے بجلی گر ملا بیڑا تباشا چھ دے قوم تا لگیا دے دا بجلی گر ملا وما پیڑا چھ دے قبر نرا پاسی واللہ کدا دا ورخ چې وبو وړه دی والله کیرا ټینګ